د کریک پریس پټیچنل قدرمن لیدونکو سلام پر تاسو ستړي مشي هله د دغه خوخی خبر چې افغانستان له آیرلند سره شلوري سیریز لري تر پیرا سره ګوري. افغانستان به د روان 2018 میلادي کال په مارچ میاشت کې د دریو نړیوالو شلوریزو لوبو لپاره د آیرلند کرکټ ملي لوبډلې قربتوب وکړي. د دواړو هیوادونو ترمنځ به شلوریزو لوبې د مارچ میاشتې په شپږمه، اتمه او لسمه نیټه به د هند په ګریډر نیوډا کرکټ لوبغالي کې ترسره شي. له آیرلند سره د افغانستان د دریو شلوریزو لوبو قربتوب به افغان لوبډله په داسې حال کې کوي چې له دې وړاندې هوکړه شوې وه چې باید دغو لوبو قربتوب آیرلند وکړي، خو یاد هیواد له قربتوب نه د ملي ستونزو له کبله انکار وکړ. خو بیا نو افغانستان د آیرلند قربتوب ته ملا وتړله. دا قربتوب به افغانستان ته لسګونه زره ډالره لګښت ولري، خو سوال دا دی چې ولږ موږ مصارب هم کوو خو بیا هم د آیرلند او زیمبابوې له درینې نه خارجېږو. نو زما په نظر دوستانو، افغانستان کرکټ بورډ اداره ضعیفه ده چې دوی نشي کولای له نورو نړیوالو خوښو لوبډلو سره لوبې برابرې کړي. دوی یوازې آیرلند او همدارنګه د زیمبابوې کرکټ لوبډلو سره سیریزونه برابروي. مهمه دا ده چې باید د افغان لوبډله ښه سیریزونه برابر کړي، ځکه وړاندې موږ نړیوال شلوریز جام لرو. افغان لوبډله بیا په شلوریز زلوبو کې ښه لوبېږي. نو مهمه ده چې نه یوازې له آیرلند سره، همدارنګه له بنګلادیش، زیمبابوې، همدارنګه له پاکستان او نورو هیوادونو سره باید دغه شلوریزو لوبو سیریزونه برابر شي، ځکه افغانستان وړاندې ورلډ کپ لري. باید په هغه کې ښه کرکردګي وکړي او له وړاندې به افغان لوبډله یو تمرین هم شوی وي. نو هیله ده چې په دې برخه ته توجه شي او هغه ټکي، هغه ضعیف نقاط چې په کرکټ بورډ کې دي هغه له منځه لاړ شي. افغان لوبډله لوبغاړي باید خپلې لوبې ته پرېږدي.